رسول الله صلى الله عليه وسلم ته صحابي راغي وتويل شي يا رسول الله ما ته نصيحتك خلطفا لگی لند وکا يعني ما ته سو ټوکی نصيحتك نو ما ته جاله بدا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلی نو د حدیث ز نور متوجی شوما او مې لو سل چی درې شانو ته ویلیو اول دا چې هر یو موز کې داسې وکا چې داس تا اخري موز ده دویم نصيحت دسې څه موایا چې سبا ته دغه بخنه غوښتل لپاره محتاج شي یعنی هر خبر باندې فکر کوه او بیا خبرې کوه او دریم نصيحت چې هغه شی د بل چا په لاس کې ده هغه ته تقاضا مو کوه ځکه موږ وایو ایاک نعبد و ایاک نستعین یا الله موږ ستا عبادت کوو او صرف تا نه غواړو او دا بل حدیث هم دی چې کوم شی د بل چا په لاس کې ده هغه ته تقاضا لرې نو ستا به احترام کم وي او چې کوم شی د بل چا په لاس کې ده او ته تقاضا نه لرې نو خلکو سره به ستا احترام ډیر زیات وي نو امید لرم دغه لنډ حدیث او دغه لنډ قدرتی نصیحتونه ته په ځان تطبیق کړې ترڅو پلې صحابه کرام غوندې کامیاب بچې.